ډیر محترم لیدونکو سلام نه یک څخه هر غړی خبر ته خراق لاست ټاکل شوی چې ولسمشر حمید کرزی سبا د نړۍ د بدلون او نویو اړیکو په نوم د اسلامي نړۍ په نهمه اقتصادي غونډه کې چې په لندن کې جوړیږي برخه واخلي. د ارګ لخوا په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې ټاکل شوی ولسمشر حمید کرزی د افغانستان، پاکستان او برېټانیا په درې اړخیزه غونډه کې برخه واخلي. ولسمشر حمید کرزی پرون مازیګر د برېټانیا پلازمېنې لندن ته ورسېد. یونما دیوی اعلامیې په خپرولو سره د غزنی ولایت اندړ ولسوالۍ کې د سړک غاړې ماین چاودنې په پیښه کې د 19 تنو ملکي وګړو وژل کېدل غندلی. په دغه اعلامیه کې افغانستان کې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي ویلي دغه برید یو ځل بیا وښووله چې زیات شمیر ملکي وګړي د سړک غاړې ماین ایښودو قرباني کېږي. د یونما په اعلامیه کې په افغانستان کې له ښکېلو خواوو غوښتل شوي څو ډېر ژر د سړک غاړې ماین ایښودل بند کړي. د یونما د اعلامیې له مخې د روان زیږدیز کال له پیل راهیسې تر اوسه 828 تنه د سړک غاړې ماین ایښودلو له امله وژل شوي او 1628 تنه ټپیان شوي. د ولسمشریزو ټاکنو د نوماندانو ترمنځ د تفاهم جرګه هڅه کوي چې د دغو ټاکنو د نوماندانو شمیر په پراخه کچه راکم کړي. د دغې جرګې چارواکي وایي چې د نوماندانو کم شمیر هم له هیوادوالو سره د خوښې وړ نوماند په ټاکلو کې مرسته کوي، هم د رایو له ویشلو څخه مخنیوی کوي او هم ټاکنیز لګښتونه پکې کمیږي. له دې ټولو سره سره ویل کېږي چې هڅې کېږي څو د لسو نوماندانو له ډلې څخه یوازې څلور تنه نوماندان خپل ټاکنیز کمپاینونه پایل کړي. هغه کسان چې بې ګناه مسلمانان وژني ځای دوزخ دی. یو شمېر دیني عالمان په غزني کې د وارډ ته څیرمه د یوه ماین د چاودنې په پایله کې چې د 18 عامو وګړو وژل کېدل شو د انساني ارزښتونو پر خلاف او د قرآن عظیم الشان د احکامو پر ضد بولي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون هم د دغې پیښې په غندلو سره خبرداری ورکوي چې د دولت وسلوال مخالفین په تیرو لسو کلونو کې هیڅکله هم د بشري حقونو ارزښتونه نه دي رعایت کړي. د سورز نشته چې زموږ په هیواد کې د خونړۍ پیښه رامنځته نشي. پرون د غزنی ولایت اندړو ولسوالۍ کې 18 تنه ملکي وګړي چې ډېری یې ښځې او ماشومان وو د سړک غاړې ماین چاودنې په پیښه کې ووژل شول. دوی کله چې غوښتل یې واده ته ولاړ شي، موټر یې د سړک غاړې پر ښخ شوي ماین وخود. کسایی که متوسل به ای اقدامات میشن و خصوصا برای ادامه میتن برای استفاده از ماینهای کنار جاده ای، اینا به صورت سیستماتیک و به صورت قسطی باعث میشن تا افراد ملکی و افراد غیر نظامی قربانی شد. ای شدیدن قابل نکوهش است. ده اسلام له نظر هم دغه پیکه په سخت و ټکو کې غندل کیږي. دینی عالمانو دغه پیکه د اسلامی او انسانی ارزښتونو خلاف او د خدای جل جلاله د حکم پر ضد بولی. چی کارگزاری مین کنار جاده بوده باشد؟ برای اهداف نامعلومی که منجر به کشتن شدن مسلمان های بیگناه شود، چی اعمال انتحاری بوده باشد، چی به مسلسل بسته کردن یک انسانی بیگناه بوده باشد، که وقتی که مسئله بیگناه بودن انسان ها مطرح میشه، عاملین قتلی که این بیگناه ها را میکشد جایگاهش دوزخ است. این حکم صریح قرآن کریم است و سنت نبی کریم صلی الله علیه و سلم. د طالبانو لخوا د سړک غاړې ماین ایښودو باندې له وړاندې کلکې نیوکې کېدي. اوس د بشري حقونو خپلواک کمیسیون هم د سړک غاړې ماین ایښودل په قصدي توګه د ملکي خلکو د مرګ ژوبلې لامل بولي. مخالفین در همی 10 سال گذشته نشان دادن که هیچ گونه رعایت حقوق بین‌المللی، حقوق ملی و همچنان قواعد حقوق بشردوستانه و قواعد حقوق بشری را اینا رعایت نکردن و بدون رعایت از این و بدون توجه به این به اقداماتشان که سخت متاسفانه افراد ملکی را متضرر ساختن ادامه دادن. ارګ هم د غزنی ولایت د اندړو پیښه په کلکه غندلې ده، خو د دغو پیښو د عاملینو د نیولو په برخه کې د سیمې د خلکو کار له امنیتي ځواکونو اغېزمن دی. له پیښې نیم ساعت وروسته د سیمې اوسیدونکو ماین ایښودونکی پیژندلی او هغه یې وژلی دی.
اورسته خبر ده چې د امریکا د ملي امنیت ادارې وایي ولی چې د آلمان د بیلډ سونتا ګورس پانی رپورت حقیقت نه لري. وانی واینز ټینګار کړی چې د امریکا د ملي امنیت ادارې مشر جنرال کیټ الکساندر د څارنیز عملیاتو په اړه چې د آلمان لومړی وزیر انګلا مرکل هم پکې تر څار لاندې وه له بارک اوباما سره خبرې ندي کړې. د آلمان رسنیو وروستیو څو ورځو کې د امریکایي اسنادو له مخې ویلي چې د امریکا استخباراتي سازمانونو له 2002 کال راهیسې د آلمان د لومړی وزیر تلیفوني اړیکې څارلې. اوباما ته په 2010 کال کې په دې اړه خبر ورکړل شوی. محترم لیدونکو، دا تر دې مهال وروستي خبرونه له ملتیا مو منندوی یمه.